سلامونه د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې ساعت مهمو خبرونو ته شرغلاست. د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزی تهران کې د اسلامي یووالي اته دیرشمې غونډې ته د آنلاین وینا پر مهال د علم او زده کړو په ارزښت خبرې کړې دي. کرزی دغو خبرو کې ټینګار کړی چې که زده کړې او علم نه وي، آن لومړنۍ ستونزې هم حل کېدلی نسي او د ابتدایي او باعزته ژوند تیرولو مجال هم له لاسه ورکول کېږي. هغه په افغانستان کې د زده کړو په ځانګړې توګه د نجونو د زده کړو د ملاتړ له امله له نړیوالو بنسټونو مننه کړې ده. په غزنی کې د 50 میلیون افغانۍ په لګښت 25 نوي ښوونځي جوړیږي. د غزنی د پوهنې ریاست مسؤلین وایي د دې ښوونځیو له ډلې د ځینو چارې بشپړې سوي او د نورو چارې به هم په نږدې راتلونکي کې بشپړې سي. د مسؤلینو په وینا د یادو ښوونځیو په جوړېدو سره به ګڼو زده کوونکو ته د زده کړو مناسب چاپیریال رامنځته سي. د پوهنې ریاست مسؤلین وایي په نوو جوړېدونکو ښوونځیو کې لسګونه ښوونځي د موسساتو په مالي ملاتړ د خلکو لخوا پر اویا جریبه ورکړل سوي ځمکه جوړیږي. د اطلاعات او کلتور وزارت د هنر او کلتور مرستیال عتیق الله عزیزی په افغانستان کې د ملګرو ملتونو له سیاسي استازولۍ یا یونما مشري روزا اوتنبایوا د اروپایي ټولنې یونیسف او یونسکو چارواکو سره کتلې. عزیزی د یونما له مشرې غوښتي چې په ولایتونو او ولسوالیو کې د اما کتابتونونو، ودانیو، ډیجیټل سیسټم او ګرځنده کتابخونو په برخه کې له دغه وزارت سره مرستې وکړي. اوتنبایوا په دغه کتنه کې ویلي په افغانستان کې د بشري مرستو ترڅنګ د سواد زده کړې، عامه کتابخانې او هنرستان ریاست په برخه کې همکاري او د کتاب لوستنې یو ملي کمپاین ترسره کوي. د ترکیه د ولسمشر رجب طیب اردوغان سخت مخالف فتح الله ګولن په امریکا کې د درو اتیا کلونو په عمر مړ سوی. د راپورونو له مخې ګولن پرون په امریکا کې په یوه روغتون کې مړ سوی دی. نوموړی په تیرو دوو لسیزو کې د امریکا په پنسلوانیا ایالت کې اوسېده. ترکي رسنیو په امریکا کې د ګولن د نږدې کسانو له قوله د نوموړي د مړینې خبر ورکړی دی، خو د ترکیې حکومت تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. دا و د دې سات مهم خبرونه تر بیا شوخت.